Zabardast. دوستانو زم استاسو ورور استاسو دوست خورشید خان یو نوې ویډیو سره یو ځل بیا د استاسو په درنه خدمت کې حاضر ما په دې هیله چې تاسو ټول بروخ جوړ خوشحال ختندرس پې جی نن یو ډیر ځانګړی او ډیر خصوصي پروګرام چې کوم دی هغه را جوړ شوی دی دا ویډیو چې کوم ده دا ډیر سپیشل ویډیو ده تر اینډ پورې وګورئ تاسو مونږ ډیر زیات فن اخلي پر نن نوې ویډیو کې جی مونږ راغلی یو ډیزرټ ته بالکل د رملو په منځ کې او دا غسې ماحول دی موسم هم ډیر برابر دی او ډیر په ګنشپیر باندې ملګری چې کوم دی دا یو زیته شوی یو او د باربیکیو د تیکو پروګرام هم را جوړ کړی دی ټول ملګری چې کوم دی هغه پښتانه دي نو دلته چې کوم ماحول اوس زه فیل کوم داسې راته فیل کېږي لکه زه چې په پاکستان کې چېرته په حجره کې ناست یم لټرلي هغه فیلینګ دی او ټولو ملګرو سره به نن ستاسو ملاقات کوو د باربیکیو د تیکو پروګرام هغه به تاسو باندې ګورو زموږ خدای روایتي پروګرامونه دي جی د تیکو د باربیکیو دا چې باربیکیو پکې نه وي زموږ مل ملاب چې کوم دی هغه کې بیا خوند او رنگ نه وي نو هغه باربیکیو هغه سیټ اپ چې کوم دی هم تاسو ته خیو ملګرو سره به تاسو ملاقات کوو راځي ما سره ټولو نوال به علي بھائی سره دوه خبرې وکړو علي بھائی زمام په خیال چې تاسو چې کوم دی دا روټه راغشتي دي نه ګرمي ګرمي روټه دي جی او سیخونه چې کوم دی هغه اولموست تیار دي بس تیار دي بالکل ان شاء الله نو سیخونه چې کوم دی هغه تیار دي عام دغه خیو علي بھائی چې کوم دی دا ماشا الله ماشا الله ډیر مینناک ډیر خوږ انسان صحیح شو او دزل کی دیشی چې پاکستان کې یو ځای ملاقات شي ان شاء الله ویلې نه ان شاء الله ان شاء الله راځي جی تاسو باندې سیخونو ولا سیټ اپ ګورو په کیمرې باندې حیدر دی نو حیدرا ته کو بوین در باندې ولګیدو او هو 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 انسان ور سره تازه نشي ها دا چې فیلینګز دي اوف او فریش فریش تازه تازه ګرمي ګرمي تي کی چې په دې موسم کې درته تیاری کې او ته ورته ناشتي او خره او هو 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 سبل رقم ماحول دی او دا کمال دا جادو چې کم دی دا د هر چا په لاس کې نه دی دا د پارا چې کم دی اونر په کار دی او هغه ماشاءالله ماشاءالله زمون سره چې کم دی زمون یو ډیر ګران ملګری چې په تکو باندې مین دی ماشاءالله امتیاز بھائی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو امتیاز بھائی جی تګي خو ماشاءالله ډېر خولي روان دي او جی بالکل تا خبره زما وخت راغله وای پتی کو مینه پتی کو نه ما مین ز په ملګرو مینه وای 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 یو خو وی کنه څه کدا غ شوق چا سره نه وی کنه اغه خې په خولیم نشي دا خبره خدا نو کو ور سره ډېر مهنت کو کنه خو اغه و کی سو کوم چړای زړنه کوي کار کنه نو اغه بل خوند دي زه اکثر تکو دی پارا پروگرام څخه کله کوم فیملی سره یا مرګرو سره ګیټ ټوګیدر کوم اکثر نه ورګه څه الټه مخ کې ورسته شي تا نه ورګه غلطیانه ملتیانه کیږي یار اوس په خدا سره غلطیانه نه دي شوی او که شوی نو کم چا پیسې را کړی دی رو دا وګوره ډزټ کوم دا خوند کوي او پروگرام کوم دا خوند چې چا کا چخ وړل چا مخ وړل چا خوړل چا نه خوړل کنه دا خو یو ملګری په یو ځای را جمع شي نو هغه مین مقصد دا وی چې اگر غب شپ لګي خپل کې غب شپ لګي او نو دا خبره دلته کې دا غب شپ مو کم ډیر کم ملاوي ملاقاتونه ډیر کم کیږي بالکل نه نن هم دا ډیر ملګرو تقریبا دا ټول ملګرو ډیر ورځو نه دا خیشو چیرې یو پروگرام کوو هم موږ سره دومره ټیم وینا نو ډیر په مشکله مې نن دا ټیم ایڈجسٹ کړو او بدا ټول ملګری راغون شو په یو ځای ماوي زبردست نن نن نه ما خامه چې د دادا ملګرو په نامه زبردست زبردست او ته کی ګرمي ګرمي تقریبا تقریبا دا یو دا تیاری دي تقریبا تیار دي جی بالکل او ملګری وږي شویم دي او بس کوشش کو چې بس موسم چې یخ وی لګون دي کنه نن موسم هم ډیر برابر ده زبردست اصل کې بس برانونه شوی دي نو هغه برانونه وسر یاشتہ وا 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 نو هغه سرات وو سمشتا نو دغه سرات نو مونږ لګي دا خوند اخلو چې ټول ملګری یار یو زیته شوی یو جی نور ملګرو سره مستاسو ملاقات کوم سره اوس
دون خپلی پوخ شوی دی تکا چې کومه دا هغه په خپلې کې دا سری خمرې خمتی اوف او حیدر ډیر مزدار پوخ دی یار ډیر زبردست او ورسره دا چې کومه سپیشل چټنی ده اوف زبردست لا جواب نیبای سیخ څنګه پخته څه خواسم مزیدار خو بیا چې شګو تراشه کنه نو بیا ډېر کیدا سره کنه ستاسو مننه کو ستاسو دا ټول مرګري چې څونه راغون شي ټول یو نړۍ مننه کو ډېر مننه خوشاله اوسه خورشید جان جی ملګرو دا نننی ورځی پروگرام چې تاسو ولیدل په دې کې موږ سره په ګنډش مهرباني ملګری یو ځای شو جی د سیخونو ډیر خولي پروگرام وو چې تاسو پروگرام خوښ شو جی پروگرام مزه وکا موسم چې دا څنګه و مزه و نه کړ دا ته سوي اسه بای ډیر مزه وکړه پروگرام امید لرم چې دې ویډیو نه و تاسو ډیر خوند اغشتي شریکا دا ټول ملګرو سره دې پروگرام نه غوړو جی اجازه ته خپل ځان خیال ساتي په دواګانو کې موږ یاد ساتي الله پامان